ماقام په خیر ماقام په خیر افغانستان خراغلا ساسو ټول خوګو هیوادوال ته چم اوس موږ په لمر ټلویزیون او په لمر ماقام کې ګوري هغه ملګری چې بهر افغانستان ژوند کوي هغه ته هم ماقام په خیر خراغلا ټول خوګو لیدونکو ته تاته هم خراغلا قربان دي فرض جان ژوندې خوشاله کامیاب سي سلام زه هم د لمر ټلویزیون لیدونکو ته چم د لمر ماقام خبرونه ګوري شیر احمد روړ دې ستړی مشي ولې موږ سره خبرونه کوي درانه میلمانه دي زه د سراغلم تاته یو شوټ میو که او زه به درته مالتا خو دل درغله به زال تطلع زدا دا تا ته به ادم خکارو ک ډیر خوشاله شوم چې نن راسر په خبرونه کې شیر لالا چې په خبرونه کې نه دا په دې معنی دا چې د خبرونه هغه مالګه چې دا شیر احمد چې اضافه کوي هغه کم زه ولګ زره مالګه خوش نه کوم نه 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 او زه نه خوش کوم زه دا سړی تعریف مو کوم او شیر احمد چې ده اغه دا سره د دقیق خبرونه مال غل اغه دا ګورا دا ځنی خدای زه فکر کوم چې خبرونه نشته نه بیا ما ته چی کوم مجبور نو زه ستاره غدا لاستونی او ځوښ کوم وی فرما پامیر جان د صاحب د فکرې د وختو کې یو دغه مخابراتي شرکتونه کله چې لکه کریډیټ چې خړه سره کریډیټ ورکشي پکې چې بیا زنګ وهي بیا تاسو وي اولا ستاپ سیم کارت باندې خو سندره ده ته ورو زه سندره مانه درې خو تی لري کنه ولې نه نه غوستندره پاتې شوې ده پیسې پکې ورکې شي دغه یو دکاندارو بیچاره وای د کریډیټو د موبایل د مصرف نه ډیر پتنګ شوی ها میرمن سره مشوره کوله چې یاره میرمنې دغه کار بوګه توتی براړو مچ خبرې وکي ها نور د دې موبایلونه تیریګا کله کنه چې بس توتی مالې ګ دکان نه صحیح توتی خو سم خبرې کوي چې تاسو ولې ډوډۍ راولېګا وګه ده ته به ډوډۍ را لېګي وای صحیح ده زنګ مګنه به تیر شو سړی توتی هغه زه توتی خبرې کوي توتی بیر وخلې کنه را وغه ډوډۍ بیا به ډوډۍ لېګله چې بیر ته به چې وای دیګه کنه خو یو ورځ هم نسې په ورځو کې توتی را خوش کړي توتی راغله د بام سر نازه کنه ان جواب نیم باندې ول بیر ته دیس خبرې مده کړ بیر بیر ته تلې ده ها اخر دکاندار ته ویل داسې راغله دکاندار چې داسې توتی راغوي چې مونږ ویلې پوښي اگر سوال لی ونه وی ولی وای دام مسکال وکنه نو زری د حساب د چي دی وادواله د مسکال ورکو جوړو کول شي چې تاسو فیسبوک باندې تلاړ شي خبره واتس اپ تلاړ شي فیسبوک واتس اپ زموږ ایمیل تاسو په خدمت کې تاسو کول شي چې موږ ته خپل پیغامونه واسوي یو مهمه خبره قربان ویډیو هم لمر دات مخام ات لمر دا ټي وي باندې تاسو کول شي چې خپل ایمیلونه راته واسوي او استا دغه خبره پاک لزغواړم چې اوسوای مډیر مهم دي دا بشک دا جمله چې زیاتوم دا ډیر مهمه دي او دا وای چې دغه ټلیفون چې ده هم زموږه ډیر خبردار ده او هم زموږ ډیر خنو کړ ده اچ وای چې به هم کلا ده هم بلا هغه په دې معنا ګوره لکه ټلیفون موږ ترازی موږ ډیر مصروف یو لکه اوس زه خبرون کې مصروف یم نو ماته یو دغه مسج راشي صدا مسج واخلم او ګورم چې ودرګه چې څوک ده ترنګ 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 نو نو ماته دومره مهمه ده چې ځان د خبرون په لړ کې زه موبایل اخلم جګوم او میلمه را سره ناشتي زه دې کې لاس وهم کنه ګوتې وهم کې نو دغه مې چې ګوتی پکې ول جواب مې ورک لګ مخکې زما چې فیسبوک ته دنه کېګم فیسبوک یو دفعه شرمه ده پام دې ده کنه یو بلګ بل وایي احساس پام ده یو ملاقه خو ته زی یوټیوب ته زی فیسبوک ته زی انستګرام ته زی ها خو زی دی خو زی ټول ورځ پکې زایش خو یو شه ده پامیر جانا موبایلونو هم ګټي ورسول هم تاوان ګټي څه دی تاوان څه دی ګټي دادی ورور چاندي والا خلک نږدې کړل مخکې چې ټلیفون نو نورو خلکو بس لري شاته بل کارخونه وبس شاته د شګمو کې ګوتی واله کنه و چې موبایل لا و چې می پری خلکو موبایل کې ګوتی وای نو دا ګټه دا ګوتی د شګمو نه لري کړی نو بازار مې خو ویل کنه سا خبرم په زیاده نو کار پدې دی چې ککل مخ ته مسج راغې نو مو کونه کته یو سود قیم پرې خدای لک ورس مور سره کار وخت نو دا په دې معنی دا چې زموږ خنو کار کیږي او موږ ته کارونه تر سره کوي نو دل لپاره راځي لک استفاده ته نو کو زموږ د همکارانو خبره چې دغه ټلیفون کې د دوا ساتونه ډیر خبرې کول یا لاس وهل یا ګوتی وهل دا په دې معنی دا چې تل ک سیګریټو ته اخته یا لک چرسو ته اخته هم د سې مخدره مواد ته اخته نو خپل بازار ته بلړ شو شیر احمد او دغه زموږ ډیر مشر شیر احمد جان ورو سره مشي ډیر مشه شیر احمد سره مشي قربان دي جوړ بخیر پامیر جان سره مشي شیر احمد د اسکاشه د لاس کړه خیر ته ګره د اسکاشه لري خا دا د اسکاشه په یوه کې سمانا ورکي دا د اسکاشه د خوندونو د اسکاشه دا مننه او نو چې دا د اسکاشه کته و نه غوندي فکر کوم چې ته نشي کولای چې خوندونه کې خپل راحت و نو کنه دغه کوم سوچم دغه تشته ته نه نه سوچ لري کړه دا دا سوچ نه ده او لیدونکو ته هم سلامونه او نیکی لوراند کوم نه فار زغړم چې کړو ماتر تاسو تیار کوم تل ماتاسو ته خسته خسته خور تیار کړی او نن زغړم کار کوي نه تاسو ته یو خسته خور تیار کوم استاد هم خوښ شي او زمونږ د میلما او زمونږ ګران همکار ته پنجره کوم ته ډیر بخښنه غواړم تر سره دیو هم شي خوري زه چې نه کوم د سه اوسمه خودل خاصه ایده چوز د سه پلازه واخلم به خنه ده کنه به چې دې خپل مالو زونه وچ چې پکې مرکم دا چې دې ای د نرمچه کدو هغه کولولا کدو دی کا وګدو وګدو
خو فرق نه کوي کله کدوی می نه نه خوان فرقی یا غټ کوي ا د یو د سکولول دی غټ غټ یا خو غټ کدوی یو کدوی یو وګدو دی وګدې او دا کدو گګ دی و قربان دا واړه دی واړه دی دا کدو چې چاته ویل دی ته دی نه غټ نه کدو ته می دا تاسو کې دا کدو نو دا مواد معرفي کومه خاص ډیر خبر ده کدو گګ 500 ګرامه پیاز یو دانه ور شوای آفرین رومیان څلور دانه ور شوی مستې ضرورت کړه خیا مټر 300 ګرامه ګشنی زوګه مرچ کم په کارول کیږي او مسالو نه هم ګټه اخلو زردچوبه نه ګټه اخلو دنیا پودر نه او چکن مسالې نه او څنګه کې د مالګې نه همیشه وخت مونږه خوړو کې کارو نمرې وایم چې دا ور به لږ زر زیات کبا صحیح دا کدوګک چې دی دا به موږ په غوړې کې لږ در سره کوو کله چې دا سره شروع سه دغه بیا پیاز رومیان او مرچک دا به هم سره کیږي اخر کې به بیا موږ دا هغه به کدوګک به برته ور سره زیاتو او غوړې لږ زره نمرې ډیر کارول کیږي پکې غوړې چې سره شونه دا به سره کوو دا چې سره برته غوړې نه به لو بیا به غوړې کمو دی غوړې کې کولای شو موږ لږ زره وګا او مرچک او پیاز دا سره کوو ور سره دغه رومیان یعنی مسالې دا به دوباره ور سره چې مټر سره لږ خود پر ته دم ورکو دا خوړه تیاری غو دا خوړه دونه وخت نه نيسه ټول شین چا مده په شل د خو کې کولای شي مهمه خبره زه غواړم چې بیا میاد کمه شیر لاله قربان چې وخت لګلرو د میتر وانیو سومره پیسې مصرف شو دي ټول باندې د دې یو سلو شپېتا بیا افغاني دغه ها مېده پیسې دې شپې بیر تراک چې زبیا او قربان بیا دې کور پر رسو مزه ها موټر سره بیا د موټر پنچر دی ها موشر احمد موټر درول او بیرون نو کله چې زلاړ مچ موټر رو خانه کما نو ګورو چې د موټر هیڅ نشته ټایر نشته بیا مجبور شو چې ټایر تبدیل کوو او شیر احمد بیچاره ډیر زحمت وېسته زه غواړم چې د می ته لاړ شم مخکې د دمینه او بیا هم یادونه کوم چې لز دقو کې دشي د اماده شي نه نه 25 دقو کې 25 مخکې لز دقو لز دقو کې دمر کوو خا دا یو لز دقو کې داس کې لز دقو کې نور داس مواد به دې دمر کول کې دا پیاز لږ زره وخت نیسي چې سرکیږي خو بیا رسره نشي بیا د خوړو خوند بخلي ډیر خسړی زه خدای دې عمر در کې کړم انشاء الله شکه پامیر جان څه مسلو مو ته مو خو مګ تلار شو زما ملما بس لار شم خا خا او ته زه زما دمه ته زما لار ملما بس ته زما ملما بس یو دمه زر بیرته کړل دا کړ خراغلی درنو هی وادوالو دل مر مخام ټلویزیون او دل مر لیدونکو دل مر مخام مینوالو په خبرونه کې ما سره خلی خلی خلک شته دینن شیر احمد د چې خلی ډوډۍ پخای نن نه پېږم چې ما خو ترکاری ډېر لک خوړل دا خو نن نه پېږم چې سا د لاس ترکاری بس رقم خوان کی ما سره په خبرونه کې شیر احمد داسې او خمل مشته چې هم پیسې لري هم غاګل لري هم خسندر غاړه خسندر غاړه دی د وطن لپاره سندري ویلي مینې لپاره سندري ویلي دي مینې تر رسیدلې سړې ده پیسو تر رسیدلې سړې ده بیا مل درځو نو ډېر خوک انسان ده او نننې خبرونه کې زموږ همکارانو دوی ته بلنه ورکړي ډېر ډېر خراغلي قریش بریال او زه بیا وایم چې نوې کال د مبارک شه ولې چې نوې کال ده نو تر سوچي زما په نظر جمع کیږي یا منه کیږي نوې کال یعنی د هو تر اخره پورې نوې کال دا کنه کال خلاصي بس بل کال شروع کیږي تاسو ډیر خراب لای ډیر ځاته مننه سر مننه کور مدار خوشاله اوسه قریش بریال تاسو په چوپړ کې ما ډیر خراب لای نو خما خام ولري زموږ په خدمت کې ان شاء الله چې خما خام لرو هغه په دې چې مام امداسې او سټایل وهله تاسو بس تاسو دغه واسکټ چې د ازما ډیر خوښ شو ول چې زما ډیر دا به تاسو ډالې کومه کې تاسو موافق اوسئ نو زه چې تر څو زما وزن دوم لري کی دا ما برانډ هم دا کنه دا د مانا چې امام دا سټایل دا کنه د انګلیزان خبره پټوله کې پټوله کې خدا زما دا زما د سندري وګوري ما دا ټول کلیپونه وګوري بس هم دا فقیرانه جامې دي ما خو زدار ته چې ته سټایل بدلای کزي بدل کوم نو کای تاسو سټایل هم دا غي نو مشکل لږه کډواړه په دې سټایل کوم سندې څه خبره دا مخده ولی هر څوک باید خاص سټایل ځانته ولري صحیح ده ول چې تاسو نوم خدا یو څوک یاستي ډیر مشهور کسي اسي او بیا ما خبر تر ازم پیسې دارا کسي بیا اسي تاسو کولی شئ چې دوه سټایل نو هم وایي دا پیسې لک هغه دا والله لک دې سره موافق نه یم نه خو ما ته څه خیر چې پیسې دارې ښه بریال سه ډیر خوشاله شم چې نن په خبرونه کې راسره ما دا څه وردل چې تاسو ډیر خلک خلک سندره ویلي دی او سندره ما وردل چې تاسو سول لپاره ویلي وا هغه سول چې ټول افغانان ورته منتظر دي
او ان شاء الله چې ډیر ژر به راځي زموږ تاسو خواته او احساس دغه انتظار به ډیر ژر ختمیږي الله پاک دې راولي نو اصول ته یو سندره ویلې وه دا شعر د کوم ځای نه که څنګه داسې فکر وکړه یا مینهوالو درته ویلې چې موږ یوه سندره غواړو ستولو لپاره وویل چې هر رقم کې موږ ته یې جوړه کړه نو خبره دا ده کاکړ صاحب چې ما ټولې سندرې مصنوع سندرې چې ویلي دي صحیح نو په دې کې شاید څلور یا پنځه سندرې مینهناکې سندرې اوسي عاشقانه سندرې اوسي صحیح مطابقې ټول د یو مناسبت لپاره ده یا د مور پرتبات ده یا د سرباز پرتبات ده یا د وطن پرتبات ده یا د مهاجرتونو پرتبات ده او یا هم د سولې پرتبات ده نو دا زموږ ته ضرورتونه دي زما په نظر نو د دې مسلې پرتبات چې څومره سندره سره ووایي بیا هم کم ده نور مینه خو ستا خو نه ختمیږي هغه خو هېڅ ختمېدل نه دا په دې معنا ده چې تاسو هره سندره چې ولې د ټولنې هغه ضرورتونه مولدلې بیا مو سندره وایي دقیقا داسې ده که نه نو یو دا چې تاسو مینه لپاره ډېرې سندرې ویلې دي ولې چې سولې لپاره کېدی شي تاسو یوه سندره ویلې همداسې کېدی شي د سرباز لپاره دې یوه سندره ویلې خو مینې لپاره دې ډېر ویلې دي دا په دې معنی ده چې تاسو مخکې له واده مینان وئ یا اوس کله مو چې واده وکړه بیا تاسو مین شوئ زه نه پوهېږم سره رقم نو دا مینه هم فرق کوي ما په نظر فرق کوي دا چې ته چا سره مینه کوې او چا سره مینه لرې او خپل د اظهار د محبت چا سره کوې نو ما معمولا یا د مور سره یا د وطن سره بدون د مبارکه درته وایم نو ښه خبره به دا وي چې مخکې له دې چې زه خپل دا پوښتنه وکړم درنو دوستانو د قریش بریال په ښکلي غږ کې د ډیوې سندره ماده ده تاسو ډالۍ راځئ چې په ګډه سره یې واورو چې څنګه یې ویلې ده सर तेरी कुंदरा
سلطاس نړی من ډیر خلک سندره وویل او د دې سندره پاک لبا اتمن خبرې کو دوستانو لمو سره پات شي مګ یو لاند غند د ماخلو بیرته شرا ګرځو مګ والد پیدا کی لمو سره پات شي په لمر ما خام خبرونه کی بیا هم خراغلی درندوسانو تاسو لمر ما خام ل په امریکا کړ سره ګوري امداسه لمک سره شیر احمد هم آمدګینی ولیدا زموږ میلمه لپاره شیر احمد جانا جان سندر دی واور دلا ډیره خسته خوند وک بالکل ستا دغه سندر په لړ کې د شیر احمد د خولې پیک چې دی کنه دا سی ود شوی ولی دتس وای او دا سی ود شوی کله چې پخله کوم ادمن بیچاره باندې نه وای خولې وای او بالکل نه ما د فکر وکړ چې سندر آرام او خولې دی او فقط قریش بریال غواړي چې دغه سندر پاک لراته وای دا چې دغه سندره څنګه د سی او د ف په یاد راغله څنګه داسې شیر پیدا ک څنګه داسې کمپوز شو د ف شیر شو کنه دی او باید نو موږ یو د ف کوشش کوو چې دومره غړ شي جوړ کولا کې او سندره جوړی کړي او خلک هم چې کلا اوري بیا غوي داس فکر کوي چې خا مخ واوري دو دومره لاند درې دقیقو دا په داسې حال کې چې تاسو کې د شي کلونه پیلا کوي دقیقا نو دا سندره ما تقریبا دوه کلمه کې خا ما دوه کلمه مخکې ما ثبت کړله یعنی صوتي البته نو هم زمان مې بیا ویډیو کړله یعنی دوه کلمه مخکې البته نو شعر د دې سندره ما د فیسبوک نه پیدا کړله او متاسفانه د شاعر نوم مې نه درته معلوم دا چا لیکلای لکه ما ته ډېر خوان لکه نو ما ته ډېر خوان لکه ځکه چې یو درد یو احساس پکې پروت او ډېر یو خمه فومه خلفاظ پکې کارول سی وو نو ما خپل کمپوز کړل سندره زه خپل معمولا د جسارت زکم د ګوساخیم زکم نه نه خدای نه کولی خپل کمپوز خپل ورته جوړم خپل غ درایات او غ توانایی ته سړین باید خا اهمیت ورکړم کمپوز ورته جوړ ک او د موسیقي تړون می د افغانستان نه بهر ورته وکی خا نو هما خوښ په لاخره نو نن پیغام چې د اوریدونکو او لیدونکو په خوښ سیوی او کنه نو ما ته خوان نه کوي بدون د شګه نو زه خدای څخه فکر کوم چې اتمن لیدونکو خوښ کړي دي ټول لیدونکو چې په افغانستان کې بهر له افغانستان موږ ګورې هغه اتمن خوښ کړي دي یو بل څه غواړم وایم هغه دا چې کزه دا سندره وایم زه خو مجرد ما مېن سړی ما مینه کې ماتې خوړلې دي خو زه به دا سندره وایم شیر احمد ته هغه هم نشي کولای نو تاسو څنګه داسې وکړ وکړه تاسو خو بل مینه تر رسیدلی استي نو خدا دوه نه خل خل ما شومان هم لري درې دانه او درې دانه درې دانه نام خدا دا نور نو تاسو څه ضرورت دا سندري وای نو فیر کوم چې ګډ جوان او یا واده د مینې په اړه نه دا نه ده نه ده نه ده بدون شک چې نه ان وای د ټول سوالون زوب هم دا غوې فیر کوم اها نو مینه خو خپل شروکی هغه شروکی چې ته ما په نظر چې واده وکړي او اصلي مینه خلک شروع کیږي کنه او دا خبرم نو بس دا چې ما د مینه ناګه سندره په دغه مخه کړی السلام علیکم وا دا څنګه ګورې بریال صاحب راغله زه خبرم نه میاره پامیر جانا فرشتو پتا شروع را جوړ په خیر اسی خراغله السلام علیکم جوړ په خیر سر تکراس قربان دا چې یو خبره
شیر احمد شیر چې دی لږ زر درو جانم دی ولی مخک خپل لاړ بریال سی باغ زین راوړ دلتا دی څوکۍ ته کنه کاوچ ته لاړ کې بدل شو والا اوس بندل دل لاړ کې بدل شو مزه بریال سی پسلاړ مال بل مل پسلاړ او هغه دی راوړ کاکا دی راوړ زوار چې کاکا ظریف یو د فراغ دن نه وای چې چی میگی ما ویل چې هیڅ و چې مار شیر احمد روان کړ ما گفتم د اوتاری کی تر دیده یی طرف روان کړه بریال سی یو ټوک غنه در اختیار دی یو ورځ ملګری خو دتلی و نغی اجره کې سرګټو لګاو نو ما ورته لواله ک پلار دین راځي پلار دین رانیسی په دې وخت کې قرض پلار رانه ته دروازه خلاص کړه خلاص کړه کنه د سې چوکا تل وی ولا کله کله راځي نو کله کله راځي درو خوې تاسو چې اختیار خبره هم کوي خلک به پوهیږي او دا خبره زه غواړم ستاسو فکای په تړاو یو بل فکای وایم بیا قریش بریال به میودانه وای سید و یو کس د ټانک ټیل څنګه ته ولاړو سیګریټ لګولیو دا سیګریټ وه یو بل څو کورتراغ یو چې ورورا وای چې ورورا دا سیګریټ مو هدل ته ټانک ټیل د وای زور زن د پلار مخ کې سیګریټ و هم دا ټانک ټیل بریال زبیا یو فکای ستاسو نه یار دا فکای ویل خو یو سیدال غړی کنه متاسفره زه نه لرم بریال صاحب محترم قربان دي شم ته ډیر لوی انسان ویل چې واقعي مخ کې ډیر خپل سندره خپل شیر خپل کمپوزر ته جوړ کړو خو انتخاب دې کړو سندره ویل شي فکای نه شي ویل ته وای خه خو زه د زما ټوکه مزه تاته وای چې د بریال صاحب په ځای ویل دا ټوکه مزه تاسو مې کوم سړی بیچاره په خټو کې ولیدل کنه بیا کورته په چکوړو باندې ککړ پکړ راغلی خه اخز ته ویل پوه شي اخز ویل دا چې در باندې زوخته کار در باندې وسو و زه سیدی کالی واوسل کنه ویل ولا پوه نه سلم پیسې دې په خټو کې لاړم غرض ولې دم ویل ولې ته سترګې نه لري اسری بیچارو ته کتلی وای نو لی ونی چې سترګې مې دلودلې ما تاسو ورواده نو بریاز دې دارا ته وي چې څنګه و شو ورو چې میدان ته راغلی څنګه دې داسړو کولی دی کړهون نشي تیرې کنه دې مرحله نو واقع چړي سخت مشکل کار ده زه چې دا مرحله دې څنګه تیرې کړی د چې شو میدان ته دا میدان ته چې ما وخت چې وایم کنه ما ورته وخت مې چې وایم چې هند ته تلو بیرته راغې میدان ته هم دې راغې نه میدان تر میدان پورې فکر ته نه میدان ته کوم میدان ته نو سره چې هر کار کوي بشک نو د شوق مخې کوي بشک او د شوق سره سره لک باید استعداد هم وسره ولري او ازدکه هم وسره ولري نو دا غدري عمل باید سول چز باید زرا راسن دي میدان ته او موسیقي موسیقي د موسیقي میدان ته دا خبره موسیقي استاد ختم شي ختم شو ښه بیا د موسیقي په برخه کې تاسو درس مویل دي زین بدون شکه ما خپل ازدکرم د پندون البته په هندستان کې کړی دي تقریبا په 2009 کال کې فارغ شوی ما نو همال تک کله چې زه ماسل وم د ماسل بدن سره خوا کې ما د موسیقي زکرم سره سره کړی دلته ها ها نو ما سره دلته یو سشته دي زه غواړم چې دا تاسو وکړي فکر کوم چې وخت ملګر لرو ولې کب زه وشم کولای چې په همدغه لاند وخت کې ته دا وخت لاس کې دي دا درې غوته کې دي لګ صحیح تاو کدرې درې دا درې دا درې دا درې دا درې او خې تاو ک تاو ک دا سي او یو بل تاو بس بریال سره تاسو دا په درې غوته کې تاو کوي هم دې خلاص شه رحمت سره ډوډۍ چیرې رسل قربان ډوډۍ نه د خیر سره یو لږه خبره تیاریږي په مجان ها دا واخلا سرپوخي واسکا دا تاسو واخلي ورالس نه نو دا س نکیږي دوزی وازه ګوره دا چې دلته ونی وکنه دلته صحیح ده اماده خپ یو لاس او او نور په کلاس مو ها خپ یو لاس او وازیکر زه تر شلو پر حساب کوم او بریال سے باغ فکر کوم چې لاس نه دل لري کړه نا مقصد لاس په دې ما ولې دا څومره سخت کار دی نه دی سره موږ نه نو دومره ځوانی پکې نه و ما نه غوښته دې خو بریال سے په یو لاس باندې پوښتنه باندې بوت بندو نه تړي راغله نو که زه په دې دومره آسان ده ما مې یاد نه بوتل نه مونږ درغلی وکړل کا مونږ خلاص شو وخت نه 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 مونږ چې شيری والے خدای را کړم نو داسې داسې هغه څه نه کړ خیر دی زه به بیا کوشش کوم تاسو به وایم چې دا سره کوم وازی دی هغه چې نیم سات مو هنه وازی ته چې کله وازی بیرته بندي کله چې وازی بیرته بندي مونږ ته ټوکه پیا لګړه کنه وای چې دا کوم ډاکټر مریض راغله ها د ډاکټر مریض بیچاره سترګ دید کمو ها ودا چرانه وته کنه ډاکټر خپلم دا تکلیف دلوده صحیح ډاکټر چې کتلی کنه یو کسو او یواله کې نمبر مخ خراب وي یو کسرا صحیح انداز یو بل زمونږه ملګری و د شیر احمد پنو خډوډې په خولا بریال سب دیغه او کوتره ورکه شو بیا دا لاړه داس یو ورقه پیدا کړل مر ما خام پنو
دیکي هغه ولیک هغه دوره شوی اعلان ولیک اعلان ولیک کنه دوره کې دوه اعلان ولیک بیا هغه کې پیږي چې لیکلو لیکلو چې بیا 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 تا کاټه کې ورته بګی لیکنه چې راځه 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 اوس د کوم ځای نه شيغه ها بریال سه مخکې ما یو پښتنه هغه دا کول چې تاسو ما ویل چې کنه تاسو خپل ما ویل چې ما سندره هر برخه ته ویل دي خود مینې د پکې یادونه یادونه نه کړنو کده شي چې موږ اورندار هم د اوس ټلویزیون ګوري او تاسو به ځن پیغام چې کما مادهګي هم نیولې کاغذ د ډوډۍ د لحاظ کې د شي مرچ ډیر کړي کاغذ د زای د لحاظ کې د شي زای کې برق او بشک برق چولې دا سره چې دا کیری بس برق ونیسي زه مخکې لدې چې د بریال سب دغه جواب واخلم یو کوچنی دوالر مده مینا روس بیرته زرا ګرځم او لما سره پات شي په خبرونه کې چیرته مزي ټلویزیون هم بدلوي تا ته وایم بیا مخراغلی درنو لیدونکو الهمند مچ سندرم خو خوشوي د شیر احمد د شیر احمد غزا به مولدلی چې ابادکۍ امداس د شیری لالا خلی خلی خبره د قریش بریال خلی سندري او زه فکر کوم چې زه اضافي ما اضافي نه لالا کور خو دا صحیح دی ما وخت چې دا وایم بریال سه بغا جواب پات شو راځي چې اول غواورو به ورسره دغه نه چې انداس نه شي انا سوال چیو د مینې پر ته بات وکړه او وای د مینې په سندره خا دې ورندار پکلو چې کور د زید بس سبا وای تا خو هیڅ شم نه زه خو د مینې لپاره سندره لرم دا چې ما نه دی را بسلې یعنی بازار ته یعنی اوریدونکو ته بیا له خبره ده یا وخت نه ورته پیدا سوی به نوبت نه ورته رسیدلې نو په کور کې ټول خبر دي چې ما د مینې لپاره کافي سندره ویلې دي خو متاسفانه زه دومره په دې د وطن په مینا د سرباز په مینا کې دومره غرق ما چې دا نور مینې نه پاتې دي دا دغه سم ما غوښتل چې وایم ها بریال سم جوړ شم چې ونه مې پامیر ته کنه چې مینې ته سندره نه مې ما لایف مینې نه بریال سم پاکت چې تخپل سوال کوي یو خبره ده بریال صاحب چې شیر احمد دغه نه امید غوندي د معلوماتي غوي چې وي بریال صاحب هر چیش ته سندري ویل دي او خودي خسر ته سندره نه ویل چې ولور ولي دوم زیات اخلي دا خبره ده والا دا ډیر مهمه موضوع ام ده هو کنه یاره د دې ځوانان دي بیچاره تل لا کله لکه پیکي دي بیا چې بیرته ما ولور پوره کیږي غسپینګري نو دا به سندره په شکل کې سره سره غوي دا د ایران ما کنه ته دا وایې نو غمګین ورته وایې ک ډیر ماس ورته وایې چې خسر ما خپل پیسې کنه او چې سره خسر جان ما خپل پیسې کنه خو داخله چاله بده ولا سره د بن سره خر اعظم دغه یو وایې دا خسر ما نو دل په یو کافي یو دوه درې کرخه هغه په کار دی کنه هغه درې کرخه به زدر ته ولیکم یو تنظیم سندره زما کنه هغه د یو دغه ونه وایي وای دی خو اخته اوس نخ کار په خدای کوم سړی اوس مخبل کور نه کړی اوس نه دا یو کار کا دغه په جړه کې وای هم دغه دغه دوه بیت په جړه کې وای دی خو اخته مونږ نخ کار په خدای کوم سړی اوس مخبل کور نه سړی اوس ډیر د خوالې په زیاده والې زه به نمرې نه کوم مدرته هو نه نه ته خوالې والې نمرې کوم نه کوم زه اسو ډوډې چیرته ورسله چې موږ سندره پاته ډوډې به انده تیار ده هو دنر بچې سندره چواورو سندره بدغه ډوډې نور هم دمه کی خوندور بشي راځي چې سندره بغړ سره وګورو البګ سره پات شي خوندور سندره دي کستور د ماهام ویران ورکشوی تزما دژ آرام ویران ورکشوی چوپهر لورې نظر کرم نا دیوینم داد کوم آغاز انجام ویران ورکشوی تزما د
رازی را گوری سپگمی را دا حیران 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 نزی را گوری تسلی تاسو چک نه نړۍ چک وکړه. ښه، د دوستانو ښکلې سندره د قریش بریال تاسو وکتله. هیله مندم دغه سندره مې خوښه شوې وي. یوه لنډه دمه اخلمه، بېرته ژر راګرځمه، ډوډۍ به وګورو چې صحیح پخ کړي دي. دا زما ورور چې جزا ورکړو که نه مرې. له موږ سره پاتې شئ په لمر ماښام خپرونه کې. مو خو فکر کوم چې هغلته وو سندرې لپاره د قریش بریال، خو دغه بوی داسې موږ کش کړو د یو رقم داسې راوستلې نو ښکلې خوراک یې پخ کړی دی. او ستاسو کورنۍ کې تاسو ډوډۍ میرمن پخوي ونډه اخلو خو دغه کار دوی کوي پخپله نو تیم آماده کوي کله ځینې ځینې نو د افتې په اخر کې البته نو کله زه دفتر نه رخصت اوسم نو کله نه کله مبالغه پکې نه کوم هغه ډېر کم یعنې په نش کې حسابېږي خو کړی دې دی کړی مې ده و شیر احمد شیره کله دې داسې کار کړی اچھا قربان نوم یې اخله بریال صاحب محترم پخلی واقع چې خوند یې وکړ زما ټوکه ورسره وکړم کله کله ټوکې کوم نو بریال صاحب دا راته وویل ستا د سندرو خرچ نسبت د نورو سندرغاړو سره فرق کوي ډېر خاموشه غږ ډېر خاموشه خرچ دې انتخاب کړی چې دې کې کوم راسته که نهسته خرچ آرام د دې خام سندري اره کوم سړی کمپل ته برابرې چې ویل شي نو دا فکر کوم نسبتا لك قهوه لك ماست هنده خدا لا ماست قهوه نو ماست نه ډیر کنده وره د دې ماست دا دا او که آرام وای نو بیا فکر کوم چې بس مونږه بالغ نو غاړي مونږه تاسو دلته دی ما دا وخت چې تانه پښتنه وکړم چې کور کې کله خواړه پخکړی دي ما کړی دي ارمن نو کور کې چې اتمن هم کاری بم کې نه رښتیا وای وار خو کای کور کې زبردست نو یو نو ورته چې وار سمو کوم چې پیار ته ما نو زه چې کور ته کله لاړم ورځ ما فیرنی تاسو په خوم ها نو فیرنی می کنا هغه مواد می برابر کو شو دی جوړ کړي دی والو فیرنی می جوړ کړو دا څومره خوځو ما ټینګیږي نه فیرنی دا فیرنی هم څه کنا مستا کا فند ها نو ټینګیږي نه دا شو دی می سناری واچو لري کاڅوک مزه پسته ټینګیږي کنا نو پسته می جنی والو بیا راو کا کنا دا شو دی بیا تلی راتلی ها نو امور مې دا څنګه فیرنی دا څه وځي دا خو هیڅ ډټینګي کنه نو ما سره بل لار نو مال دې دا خو دې حساب ده کنه مال چې ته خونم لري نرم نرم مې وکړ نو زه راځم ځې کی زېپ یا چال کې بلیټو سره یا چال دې ته چې زره شو نه پد از ما خواړه ملمه وګوري چې څنګه دې چې ما تیار کړی دی او دا خبره دغه کو مټر دې نو قوره نه خدي فخ کاری والله نو زه ورخ کاری زې مخرمه یاره شي رحمت دغه خبره ما خوري کو نو زه فکر کوم چې زما خل دې چې مړی واخلم زه یو ځل غواړم چې شیر احمد خپل پښتنه وکم چې کور کې سکه ځینې وخت شي آماده کې نه آماده کې او ارو مرو کله کله پخلای کو کور کې دا هو ها مثلا چې شي آماده کې چې دا تل تل ته وای چې دغه سره ته آماده کا امر ته زما فامیل وګړي زیات تیارم به شک ما خلک شیر احمد یو ورځ ته وای چې ژوندۍ سره ده هم دل پر ما ګراند ا یو ورځ ته وای چې یو دانه پسره وړه کنه نه دا بیا پسره کنه دا دا بیا پسې د شه چربي دی نه زیاته یغه د فارم مې مانیت به کوو ورته دا کور دې ټوم مزارې چې دا 200 واتیا 300 واتیا دا مصرف کوي خرچه باندې نه زیاته یې ګوره ام دا سي ډوډۍ نه خپل خوندور بخړې بیا څه څنګه ولري ډېر خوندور ولا خوندو کو ډېر زیات خبال دې پزمک کې خوند دا خو ورو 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 په یو ورو خنده خوند راکړه دا واخل چې لاړ شوالته شیر احمد نړۍ مننه ډېر خو خوراک دې بخړې او ژوند دې اوسې تاسو مخلې زې مخلې زوالته صحیح ده ان چې پاره مکین شیر پرې دا چې صحیح و پوری ها بریال صاحب ما دا غوښتل تاسو نه پوښتنه وکړم چې استاس په کور کې bale د خوشحالي شمال د خوشحالي باد سوق منستر اوړي ته استاس میرمن استاس اولاد را ها نو کور کې مونږ دا غدري درې کټګوري خلک نه اوسېږي مونږ په کور کې ها نو مخ دا ډیر اسي ورونه مودي ډیر ښه مورم دا او پلارم دا
برندار نو ان په ګډه مونږ ټول ان تشکه مسایل روح نو دا کریډټ یوازې نه ماته راځي او نه بل چاته نو په ګډه دا کوشش کوو چې خموهیت خوندوره موهیت او سوکاله موهیت په کور کې نه په کورنۍ کې ر پیدا کو نو په دې کې ټول ونده لري بدون شګه ډیر ښه نو استاسو میرمن تحصیل کړی دی تحصیل کړی دی ښه هغه کار نه کوي کار نه کوي یوازې تاسو باندې ټول بار دی نو زه خپل مسئولیت ګڼم او منو ویل چې هغه کور کې نام خدا درې ماشومان لوی دا خو ډیر لوی کار دی جنجال فکر نسبت زمونږ ته نو ډیر زیات ده کنه ډیر زیات ده نو ما ته څه نظر لري چې زه واده وکم نه کوم نو واده خو د ژوند کولا را فکر کوم چې واده کې نو دین نو ایا ټوګه دې پکې کنه مالک پلار په سړي ور خطا چې دادا ماته من واده کو ګور امام زور ټول واده کو اولادونه لري سر کې سپینو لګیدل دې پلار دې رزوی درته واده کوم صبر کو مالک د اقتصاد هم جوړ شي یو دې یازوی په کار نو دادا کله به اقتصاد جوړیږي نو سر وګړي کوم سپینو لګیدل دا نو ګور دا اقتصاد د سپین خپل لري بیچاره لري رزوی اختیار ته مو او یار کدا الله د سروانی کنه اقتصاد هم نشي کېدې چې دې مدي خوشی کوم نو باندې هله چې حالات خشي بدبختي ختم شي باندې جان ادمان بس تا واده کې ولاسه چاو کا او اچان کو ژوند دیو 50000 چې سوګ جوبل نه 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 کنه یار اتم کې بلاسه چاو کان نه یار بریال سب تاسو کله نه کله سه پام شو د چي زما سینه وګړي چې مثلا ته دل تناس سي زراش مکنه او قریش بریال راغلی کنه یا مثلا شي ډوډۍ خوري یا مثلا شیر احمد ته وای چې اشپزی کې او خبر به نه چاش پزی کو ګوري چاش پزی کې یاده کچالو بخې دته وچه کچالوان بخې او یا مثلا یو سو کال تخپل کمرې کې دی کنه کمره کوي کمره استفاده کوي هغه ته وای چې او کمرې ته ولاړې نو دا زمونږ استاد د خلکو یو جالب طریقه ده کنه بالکل چې زین زین کې استفاده کوي کله د 10 او کار کړي مثلا یو سو د مخترغلی وغه مغه کار کوي هغه نه د پختنه کړي شو دا کار کوي نو ما خو یاره امام ډیر پختنه کړي بدون شک دا یو ډیر معمول ده کنه په افغانستان کې او ما ډیر پختنه سیوی دي من زه دفتر کې ناس یم راغلی ځوان ناس دفتر کې نو مل تشناب کې ناس یم نو دا ټوګه ځ خلکو اند ولان سره زل رمه ها خو دنه ول تشناب کې میټینګ لرم بل کړو سره ها من نه کوم ل بریال څخه چې نن نه خبرونه کې لمکسر وزای شو شیر لالا نه مننه شیر احمد نه مننه چې دومره خپل خواړې په خکړه نو له کوشش کوم چې پیسې مصرف لګړي روکی کنه دا ډوډۍ ډېر خوا مننه تاسو نه هم نړۍ مننه یو خپل سندره غواړم په پای کې بیا هم له تاسو نه واورم آماده ده نو بالکل آماده ده آماده ده کوم سندره ده مطلب شه نو وایت خالونه اوسې خالونه چې خالونه ما خالونه کدی هغه بس خالونه درن دوستانو نړۍ مننه تاسو ټول درن دوستانو چې نه نیمه خام په مکسره وای په هر ځای کې چې اسي خاد آباد ودانو سوکاله سیګي تربیا چې په امریکا کې لغ خپل خواغه خواغه کل کل همکاران سره یو ځای احساس په خدمت کې حاضرې کوم تاسو په پاک او بخور کې سختن دالاس برما دا اخرنی سندره هم واوري خشبه د خدای په امان نچ دامینا نچ دامینا مورا
نازونو پسر و تشکتو دی رقیبانو